د کندهار د ملي ټلویزیون ډیر درنو لیدونکو السلام علیکم. نن دوشنبه د 1324 هجری لمریز کال د جوزا غبرګولی د میاشتې اتمه د 1438 هجری قمري کال د روژې د مبارک میاشتې دریمه او د روان 2018 هجری کال د می د میاشتې نهه ویشتمه نیټه ده. پتمن لیدونکو ستاسو پام راګرځو د نن شپې خبرې مجلې ته. خو په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکي. کندهار والی رئیسان ته د قانون په تطبیق کې د جدیت امر وکړ. ډاکټرانو له کندهار والی وغوښتل چې ډاکټر عبدالقیم پخلا د رئیس په توګه وټاکي او ولایتي ادارې د نباتي ناروغیو د مخنیوي هڅې پیل کړې. وسم بشپړ خبرونه ویاند عبدالرحمن قسمت. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول اداري مسؤلین مکلف دي تر څو قانون په بشپړ ډول پلی کړي. کندهار والی تورن جنرال ارکانی حرب ظلمي ویسا د اداري مجلس په غونډه کې د یاد مطلب په څرګندولو سره له ټولو رئیسانو وغوښتل تر څو د قانون په تطبیق کې جدي اوسي او د بې عدالتیو مخه ونیسي. اداري غونډه چې د کندهار والی تورن جنرال ارکانی حرب ظلمي ویسا په مشرۍ په ولایت مقام کې جوړه سوې وه. د ولایت مقام د مرستیال عبدالحنان منیب تر څنګ ټول رئیسانو پکې ګډون کړی وه. د غونډې پیل کې کندهار والی تورن جنرال ارکانی حرب ظلمي ویسا وویل زه د ټولنې خدمتګار یم او ماته تر هر څه مهم د قانون تطبیق دی. زه د اصل تجمن یم او تاسو ته مې هم سپارښتنه دا ده چې د قانون په تطبیق کې جدي واوسي. هغه دغه راز زیاته کړه چې د معارف اصلاح کول یې له لومړیتوبونو څخه دي، خو هیله یې وښوده چې نه یوازې د معارف اصلاح کې بلکې د فساد په له منځه وړلو او غصب په مخنیوي کې هم جدي دي او په دې برخه کې د دیني علماو، قومي مشرانو، مدني فعالانو او ځوانانو همکاري ته اړتیا لري چې باید په ګډه یو شفاف اداري جوړښت رامنځته کړو. هغه وویل د قانون په چوکاټ کې هر رئیس بشپړ صلاحیت او مسؤلیت لري او تر خپله وسه باید د ولس چوپړ ته ژمن وي. ښاغلی ویسا د دیني عالمانو هم وغوښتل تر څو د عامه ذهنیت په روښانه کولو کې خپل دیني او وطني رسالت ترسره او په دولت د خلکو باور زیات کړي. هغه دغه راز له اداري مسؤلینو هم وغوښتل تر څو د خپلو فعالیتونو په اړه ولایت مقام ته راپورونه وړاندې او اداري چارې ګړندۍ کړي. دغه راز د اداري مجلس غونډه کې کندهار ښاروال انجینر روشان ولسمل هم د خپلو فعالیتونو په اړه مجلس ته معلومات وړاندې کړل او وویل چې کندهار ښاروالي د پلازمینې کابل څخه دوهمه هغه ده چې تیر کال کې 1510 میلیونه افغانۍ عاید راټول کړي او د 390 میلیونه افغانیو په ارزښت یې انکشافي پروژې پلي کړي دي. ټولې محاسبوي چارې کمپیوټري کړي او ټولو اداري واحدونو کې بشپړ شفافیت رامنځته کړي دي. هغه ویل همدا اوس د مرستندو ادارو په مرسته 15 ناحیو کې 2.5 پرمختیایي پروژې د نږدې 2 میلیونه ډالرو په ارزښت پر مخ ځي. ښاروال ولسمل دغه راز د احمدشاهي جادې تر څنګ د کوټ بابا او حبیبي واټ پراخېدل او نهمه ناحیه کې د 11 کیلومتره سړک په پاخه او اساسي ډول د جوړولو تر څنګ د شل جریبه مځکې د سرسبزه کولو یادونه هم وکړل چې د ښار په ښکلا کې رغنده رول لوبولی دي. ولسمل د ښاروالیو په نړیوال پارلمان کې د غړیتوب یادونه هم وکړل چې په مرسته به یې کندهار ښاروالي د ښاري پراختیا په برخه کې نړیوالې مرستې هم راجلب او کندهار ښاروالي د نړیوالو پرمختللو ښاروالیو سره وصل کړي. دغه راز په اداري مجلس کې د کندهار برښنا شرکت رئیس انجینر سید رسول هم د برښنا اړوند معلومات وړاندې کړل او د کجکي څخه تر کندهار ښار پورې غځېدلې لینې نور د استفادې وړ ونه باله. هغه وویل که زمینه ورته برابره سي نو دوی چمتو دي تر څو یاد غځېدلې لین نوي او په یوه ټوټه ورغوي. هغه له ولایتي ادارې وغوښتل تر څو د مرکزي ادارې څخه د هغه 4.6 میلیونه لیټر تیلو منظوري واخلي چې دوی له وړاندې ورته وړاندیز کړي او مرکزي ادارې غم نه دی خوړلی. هغه وویل که دغه تیل پر وخت کندهار ته منظور سي نو د روژې په دې ګرم موسم کې به د ښاریانو او یا سلنه ستونزه حل کړي. دا یادونه برده چې د اداري مجلس په غونډه کې دغه راز د ځینو ادارو له لوري مجلس ته پر وړاندې سوو قراردادونو هم بحث وسو او هغه چې نیمګړتیا نه لرل تایید او هغه چې نیمګړتیا یې درلودل راتلونکي غونډې ته د بررسۍ په موخه وځنډېدل. د ستر درستیز مرستیال ډګر جنرال عبدالحمید حمید د کندهار والی تورن جنرال ارکانی حرب ظلمي ویسا سره وکتل. لیدنه چې په ولایت مقام کې ترسره سوه کندهار امنیه قمندان لیفاس ول عبدالرازق هم حضور درلود. په لیدنه کې ډګر جنرال عبدالحمید حمید کندهار والی ته د نوې دندې مبارکي وویل او په خپلو چارو کې ورته د لا بریالیتوب هیله وکړه. هغه د کندهار میړني ولس لپاره د ښاغلي ظلمي ویسا ټاکنه یو ښه اقدام وبله او د ملي اردو په چوکاټ کې د 215 متل کلي اردو د هر راز همکاري او ملاتړ ډاډ ورکړ. دغه راز کندهار والی تورن جنرال ارکانی حرب ظلمي ویسا هم ډګر جنرال عبدالحمید حمید ته ښه راغلاس وویل او د هغه د نیک خلوص او پیرزوینې څخه مننه وکړه.
شغلی وی سردار وشود چې ورسپارسوی دنده به په پوره صداقت او رښتینولۍ سرته ورسوي. دغه راز دیدن کې د ډګر جنرال عبدالحمید حمید له لورې کندهار والي ته د افغاني دود سره سم چپنه هم ډالۍ سوه. د امیر اختیار اسد ډاکټران عبدالکریم پخلا د رئیس په توګه غواړي. د دوشنبه په ورځ لسګونو ډاکټرانو په ولایت مقام کې د کندهار والي تورن جنرال ارکان حرب زلمي وسا سره وکتل. ډاکټرانو د کندهار والي سره د روغتیا ریاست د روانو چارو او فعالیتونو په اړه خبرې وکړې او ډاډ یې ورکړ چې په پوره ایمانداري سره به خپله دنده ترسره کوي. ډاکټرانو د کندهار والي څخه غوښتنه وکړه چې د روغتیا ریاست د پخواني رئیس ډاکټر عبدالکریم پخلا د ښو فعالیتونو او په روغتیا ریاست کې د کړو خدمتونو په خاطر دی هغه د دوهم ځل لپاره د روغتیا د رئیس په توګه وټاکي. هغوی زیاته کړه چې ښاغلي پخلا د خپلې دندې پر مهال په روغتیا ریاست کې ډېر تغیرات راوستلي وه. کار یې کوي او د خلکو د غوښتنې برابرې چارې مخته وړلې. کندهار والي تورن جنرال ارکان حرب زلمي وسا د راغلو ډاکټرانو د غوښتنې پر اساس وویل چې پخلا په رښتیا هم د کار سړی دی او ولایتي اداره باید د عامې روغتیا د رئیس د ټاکل کېدو په اړه ژر تر ژره نهایي پرېکړه وکړي. له دې وړاندې د پوهنې ریاست لپاره د پخواني رئیس عبدالقادر پیوستون غوښتنه هم سوې وه چې باید د پوهنې ریاست د دوهم ځل لپاره رهبري کړي. خوشکیار د زراعتي او حیواني درملو شرکت د زراعت ریاست سره د 3 میلیون افغانۍ په ارزښت د انارو د مچ د مخنیوي درملو مرسته وکړه. مرسته سوي درمل به د کندهار په ارغنده او ارغسان ولسوالۍ کې د انارو د مچ د مخنیوي لپاره وکارېږي تر څو د دې مضرې حشرې مخه نیول سوې وي. د ولایت مقام مرستیال د دې خصوصي شرکت څخه مننه وکړه چې غواړي د دولت سره په څنګ کې زراعتي سکتور قوي کړي او نباتي ناروغۍ له منځه یوسي. د کندهار زراعت رئیس سید حفیظ الله سیدی د دغه درملو د مرستې پر مهال د خوشکیار زراعتي درملو د شرکت څخه مننه وکړه چې په لومړي ځل یې د یو خصوصي شرکت په توګه د زراعت ریاست سره د انارو د مچ د مخنیوي لپاره د پرمختللو درملو مرسته وکړه. ښاغلي سیدی وویل کنداري انار په کور دننه او بهر کې ګرم بازار لري، ولې دغه انار هر وخت د انارو د مچ په نامه مضرې حشرې زیانمن کړي دي او پر بازار یې تور سیوري غوړولی. د زراعت رئیس زیاته کړه چې د دغه درملو څخه به د کندهار په ارغنده او ارغسان ولسوالۍ کې د انارو د مچ د مخنیوي لپاره استفاده وکړي تر څو زموږ کروندګر سږ کال په یاد ولسوالۍ کې د انارو څخه ښه حاصلات په لاس راوړي. لکه تاسو ته ښه معلومیږي چې زموږ په انارو کې یو قسم چینجی یا مچ دی چې هغه زموږ انار خرابوي، خوسا کوي، چې دغه نه یوازې زموږ په داخل کې مارکیټ خراب کړی، همدارنګه په بین المللي سطح باندې زموږ انار چې کوم صادرو خارج ته هغه هم خراب شوی دی. نو د دغه د مچ د کنټرول دپاره تقریبا حاجي صاحب خوشکیار موږ سره 8000 بوتله کومک کړی دی. د خوشکیار زراعتي درملو د شرکت استازي وحید الله نیازي وویل د دې مرستې څخه هدف د دولت سره په څنګ کې د زراعتي سکتور پیاوړي کول او د انارو د مضرې حشرې له منځه وړل دي. نو داسې یو غونډه کې موږ اشتراک وو، سیده د بزګر غونډه ده او دا یو خیر کار دی. مثال تر څو زموږ بزګر د دې مضرې آفات تاسو در معلومیږي، دا داسې یو آفات ده چې مختلف نباتات د دې تر حملې لاندې راځي او په میلیونها ډالر د موږ د دې حشرې د زیان په واسطه له لاسه ورکړو. د ولایت مقام مرستیال عبدالحنان منیب د دولت سره په ټول برخو په ځانګړي ډول په زراعتي برخه کې د خصوصي سکتور مرستې اړینې وبللې او د خوشکیار شرکت څخه یې مننه وکړه چې په دې برخه کې خپل ایماني او وطني رسالت ادا کړ. ښاغلي منیب زیاته کړه زموږ کروندګر د ملي سوداګرو دغه ډول نورو مرستو هم اړتیا لري تر څو زراعتي سکتور قوي سي او کروندګر د خپلو کښتونو څخه ښه حاصلات ولري. د ولایت مقام مرستیال پر زراعتي شرکتونو او مرستندویو موسساتو غږ وکړ چې په خپلو ادارو کې د زراعت څخه فارغ ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي، ځکه هغوی په دې برخه کې مسلکي زده کړې لري. زموږ تاسو ټولو کوشش او هڅه او ان به دای چې څنګه وکولای سو موږ خپل زراعت پیاوړی کو، خپل زراعت پر پښو ودرو تر څو د دغه زراعت له طریقه موږ خپل اقتصاد پر پښو درولي. کله چې مو اقتصاد پیاوړی سو، اقتصاد مو پر پښو ودرېدی، موږ د ژوند په نورو برخو کې هم پرمختګ کولای سو. پر هغه تجار صاحبانو او هغه نور شرکتو باندې چې هغه د زراعت په برخه کې کار کوي، بل خصوص پر هغه موسساتو باندې چې هغه زموږ د زراعت ریاست سره په ګډه په همکاري سره د زراعت چارې مخته وړي، چې هغه ځوانان چې هغه د زراعت په برخه کې فراغت ولري هغه استخدام کړي، دوی ته د کار زمینه برابره سي. پاتې دې نوې چې د مراسم په وروستیو کې د زراعت ریاست له لورې د مننې په توګه خوشکیار شرکت ته برابر سوی ستاینلیک او کروندګرو ته مرسته سوي درمل ورکول سوه. د ولسی جرګې د غړي بي بي حمیدې لخوا د 350
کورنۍ سره د مرستو لړۍ پیل شوه. نوموړي د دوشنبې په ورځ د کندهار د ښځو چارو په ریاست کې د 500 هغو ښځمنو سره مرسته وکړه چې د کورنۍ سرپرستانې په جنګ جګړو کې له لاسه ورکړې وه. په ولسي جرګه کې د کندهار د خلکو استازي دغه راز زیاتوي چې د 200 کورنۍ لپاره یې مرسته د کندهار، میوند، ارغستان او سپین بولک ولسوالۍ ته هم استولې. د دوشنبه په ورځ په ولسی جرګه کې د کندهار د خلکو استازي بی بی حمیدې د 500 کورنۍ له غریب او بیوزلو ښځمنو سره د خوراکي توکو مرسته وکړه. په مرسته سو توکو کې اوړه، غوړي او ورج شامل دي چې ټول ټال به 350 اړمونه او غریب کورنۍ ته په شار او ولسوالۍ کې ورسیږي. اغلی بی بی حمیده وای په کندهار کې دا مهال ګڼي بیوزلي او غریب کورنۍ سته چې د سوداګرو مرستو ته اړتیا لري. سشکال مدری نیم سو کورنی تا مواد خوراکی را وردی چپا دی که وریجی وڑا او لس کلوی تیم غوڑی شامل دی چپا دی که مش دو ساوا پر ولسوالی بانی ویشیل دی لکه بولدک، میوان او ارغندال او یونی سلم پدنر شار کی ویشیل دی د کندهار د ښځو چارو ریاست تر دې مهاله زر بې وزله او غریب کورنۍ د دې لپاره ثبت کړي 100 سوداګر او شتمن کسان ورسره مرسته وکړي. د دغه ریاست رئیس روکیا څغزی وای په هیواد کې د وروستیو ناخوالو او جنگ جګړو له امله بې شمېره ښځمنې کونډیانې سیبي او دا مهال د کورنۍ د سرپرست څوک هم نه لري. بې وزلې کونډیانې، غریبانې چې خاوندان یې معیوبه دي او تر څنګه یې په نشه یي توکو روږدي، دا په هغه وخت کې دا کورنۍ خو زر تنه کورنۍ زموږ سره ثبت راجستر دي، چې څومره کورنۍ نورې زموږ سره راجستر شوي نه دي یا په نورو ولسوالیو کې دي، هغه خو بې حده فکر کوم ډېر وي. په مرسته ترلاسه کوونکو ښځمنو کې تر ډیره داسې ښځې شاملې دي چې په کورنۍ کې هیڅ د کار او ډوډۍ پیدا کولو شخص نه لري. دوی له دولت او سوداګرو د روژې په مبارکه میاشت کې د مرستې غوښتنه کوي. موږ ډېر غریبان سیمو ته راتلله چې موږ تر کومک مو د هغې ډېر شکر ادا کوو. ورسره موږ ډېر د هر چا درلودی چې مسکینې بیخي مسکینان سړی کښې هم کده غریبان چې کده مسکینان هېڅ شی نه درلودلو. موږ ځوانان مو د لاس ورکړي چې شهیدان، خپل سړیان مو د لاس ورکړي چې شهیدان، داسې غریبانو سره چې کومک وسي خو موږ ډېر خوشحاله یو. والله که مو شی درلودله، دغه نن چې راته وویله دغسې خوشحاله سولو چې دلته راللو چې مج وسه، نو خدای تعالی چې تاسو ته ژوند روغ بشر درکړي، ټوله دغسې کومک وکړي، خو ټوله خوشحاله چې دا زموږ ورونه زموږ سره داسې کومک وکړي، خو په خوشحالېږو. موږ خو یې څوک نه پېژنو ورور. په کندهار ښار کې اوس مهال ګڼ داسې کسان تر سترګو کېږي چې د اقتصادي ستونزو له امله د ښځو او کوچنیانو سره پر سړکونو په سخته ګرمۍ او روژه کې لاس نیسي. خلک وایي که سوداګر په ښه او عادلانه ډول خپل زکاتونه وویشي، د فقر او غربت کچه به صفر ته راټیټه سي. افغان ځواکونو یولس تنه د وسلوالو طالبانو د بند څخه آزاد کړه. د 1404 میوند زون کمانډان مال پاسوال عبدالنبی الحموی په آزاد سو کسان کې 15 تنه ملکی وګړي دي چې وسلوالو طالبانو په ناحقه بندیان کړي وه. هغه وایي یاد ولستانه به ډیر ژر خپلو کورنۍ ته وسپاري. د تېرې شنبې په ورځ افغان ځواکونو د هلمند ولایت نادعلي ولسوالۍ د ناکل آباد په سیمه کې د وسلوالو طالبانو پر پټنځایونو باندې برید وکړ. په دغه برید کې وسلوالو ته د مرګ ژوبلې د اوښتو تر څنګ یولس تنه چې 15 ملکي کسان دي د هغوی د بند څخه آزاد شول. د 1404 میوند زون کمانډان مل پاسوال عبدالنبی الهام وایي د وسلوالو طالبانو د بند څخه خوشي سوي کسان به ډېر ژر خپلو کورنیو ته وسپاري. دغه عملیه چې د خاصو قطعاتو د خواص اجرا سوي دي د هلمند په ولایت کې او شپږ نفره د ملي اردو ملي پولیسو سربازان دي او 15 نفره ملکي خلک دي چې هغه د مخالفینو د خوا څخه بندیان و بدون محکمی و بدون کم پرس و پرسانه چخه ده مسلح قواه و ده خواه چخه ده پینزم پرشپجم تاریخ بندی خلاص وله او اوس بده خپل کورو تزی او طوله بخپل وظایف تزی و نرمال دول بخپل وزی پیج راکه. شغل الهام هم در از پر وسلوال مخالپین و جغوه کرچی ده وطن دورانولو او ده خلقو ده زورول چه خلاص واخلی او ده سولی ده پروسه سرایو زایسی. بېله خپل وطن خرابول بل څه دی نه دي کړي مخالفینو. خپل وطن خرابول، شبخانې خرابول، د سړک خرابول، د خلکو وژل، دا کومه لاسته راوړنه نه ده. دا وطن بربادي ده. زما پیغام دا دی چې دولت یوه دروازه د سولې دپاره خلاصه کړې ده چې دوی دې لطفا مهرباني وکړي د هغې لارې دې راسي او خپل مشکلات د دولت سره حل کړي. خوشي سوي کسان که څه هم د بند پر مهال وسلوالو سخت زیر کړي، خو اوس زیات خوښ دي. هغوی د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو څخه مننه وکړه چې دوی د وسلوالو د بند څخه خوشي کړه.
یو یل کیس پیرا غلی و دل تکرار د مړي سرخیل د ډوډۍ ورا چول د شپې البته په کني کې ورځ ولا هغه پاس یل کیس پیرا تل ډوډۍ خورل هبل کرا و د مناسب بوته یو کرا پر سارا دړل وای داس پیسې دي ما زمانه د اخو طالبان و دسړي بارې په مخه کړم بو اتلم باندې یو څه انو دغه کیل یو ظالم ولر سوې طالبان ته وای چاجو اختر محمد د ملي ورزو سره کومکونه کې سیګریټ ور سره وړي نو سوار ور سره انو زه طلب کوم لاجی ساختر محمد توا تراس زنونه خب اچوار نن بالا نه سوال نه پښتنه بالا پر مټرګاټ وخت د یدونی ورده چې افغان ملي امنیتي او د پایز واکونو د هلمند په مختلفو ولسوالیو کې د وسلوالو د ځپلو په مخه عملیات هم پیل کړي چې تر ډیره بریالي بلل سوي دي افغان ځواکونه هڅه کوي تر څو وسلوال مخالفین د هلمند څخه وشړي او ټولې سیمې تر خپلې ولکې لاندې راولي هلمند کې د سوداګرۍ او صنعت لپاره زمینه برابر ده د هلمند سوداګرۍ خونی رئیس وایي دی ولایت کې د فنګونی او صنعت لپاره زمینه برابر ده د پوینا دی ولایت کې شامنیت او د برښنا د ظرفیت ډیروالی فنګونی او صنعت ته زمینه برابر کړې ده بل پلو دولتي مسولین وایي چې د سوداګرو سره د فنګونی په برخه کې هر ډول اسانتیا او برابرولو ته چمتو دي هلمند کې تیر کلونه د نامنۍ او نورو ستونزو له امله سوداګرو فنګونی ته زړه نه شکاوه خود سوداګرو د ټولنې رئیس حاجی علي احمد ناصری وای وو ستې ویلات کې امنیتي حالت ته باور کېدو پر خو روان دي ځکه نو سوداګر هڅه کوي چې لشکرګاه ښار کې سرمایه گذاری وکړي علي احمد ناصری وای اوس مهال د ښار په بیلابیلو برخو کې د میلیونونو ډالرو په لګښت د سوداګرو لخوا د ودانوي جوړولو کارونه بیا پیل سوي او روان دي او له بلې خوا په ځینو سیمو کې هم سوداګرو د صنعتي فابریکو په جوړونې لاس پورې کړی دی و د موحالت نظامی حالتونو د بیبود په حالت کې قوتونو مو د پرمختګ په حالت کې دي ان شاء الله پنګوال آماده دي چې پنګونه وکړي امیدواري ورته ان شاء الله چې په راتلونکي کې به موږ تاسو د نوي پرمختګ شاهدان اوسو چې یو علمي زراعتي ولایت دی د پنبې د پروسس لپاره دلته شخصي فابریکې جوړې شوې دي چې البته دوې درې غټې فابریکې دي او وړې فابریکې په سالو کې موږ لرو چې صرف مالوچا حکومتانه سره جلا کوي هلمند کې د اقتصاد رئیس محمد خان نصرت وای دا ولایت هم د خام موادو او هم د بشري ځواک له اړخه د پنګونې لپاره شي سرچینه لري د وای د برښنا ستونزه حل سوي د امنیت ش سوي د بشري ځواک هم په ډیر لږ نرخ برابر دی نو په مجموع کې موږ بشري قوه ډیره بیکاره قوه لرو دلته کار څوک ته سرمایه گذاري وکي په اسانه شکل سره او په ډیر کم لګښت سره به ډیر خلک پر کارسی او هلته بشری قوه چې د ډیر ارزانه ده دلته په دغه برخه کې موږ امکانات لرو د برق مشکلات ته د پخوا په نسبت تر یو حده پرې حل سوي دي لکه چې کې د توربین په دریم توربین په نسبولو سره زموږ د برق ستونزه تر یو حده تر یو بریده حل سوي ده خو لا د صنعتي پارک په برخه کې هم ژمنې سوي دي د لشکرګاه ښاروال انجینیر مطیع الله بهیر وایي پر سوداګرو غږ کوو چې لشکرګاه کې پانګونې زمینه برابره کړي دی وایي ښاروالۍ هغوی ته د هر ډول اسانتیاو د برابرولو ژمنه کوي بهیر وایي د مځکو د ستونزو په قانوني رفکولو او نورو برخو کې همکاریو ته هر وخت چمتو دي تجارانو باندې غږ کوم او همدارنګه د هغو تجارانو څخه مننه کوم چې دوی خپل سرمایه گذاری په هلمند په لشکرګاه ښار کې کوي او دوی خلکو ته د کار زمینه برابروي او خپل په ښار کې خپل ښار شایسته کوي ولی یو شی باید دا وایم چې د لشکرګاه ښاروالۍ ته کولی شي چې هر تجار راشي د لشکرګاه ښاروالۍ تجارانو ته لاس ورکوي تجارانو بعضې هغه څوک چې غواړي دوی سرمایه گذاري وکړي د مځکې مشکل لري هغه به د اراضۍ د رسد څخه اراضی رسد ته بوایي چې د هغو دپاره مځکې په اختیار کې ورکړي تر دې د مخه هلمند کې د پانګونې پر وړاندې تر ټولو لویه ستونزه د صنعتي پارکونو د مځکې لوړ نرخ د برېښنا نشتوالی او ګډ واټ امنیتي حالت بلل کېدی خو سوداګر یو څه ډرمن سوي چې امنیت ښې خواته روان دی د کجکي برېښنا ظرفیت لوړ سوی دی او د صنعتي پارکونو پخوانۍ ستونزې هم حل سوي او سم ساس پام راګرځو سپورتي خبرونو ته چې زما همکار اسدالله نوري وړاندې کوي او سم ساس پام راګرځو د نن شپې خبرتیا او ته لمړی هم د کارو ټولنیز چارو شهیدانو او مالین ریاست خبرتیا د کارو ټولنیز چارو شهیدانو او مالین ریاست د ولایت مقام د هدایت په اساس د روژې په مبارکه میاشت کې د کار وختونه په دې ډول ټاکلي د روژې په مبارکه میاشت کې د کار وخت د سهار د 2 بجو څخه شروع بیا د غرمې 3 بجې پورې د پنځشنبې په شمول ټاکل شوی دی تولیدي نشراتي روغتیایي موسسات معرف او د لوړ زده کړو کاري وختونه د دوی د کاري ځانګړتیاو لوایحو مقرراتو او اقلیمي شرایطو په کتو سره خپل کاري رژیم پر بنسټ جوړوي
د ارشاد حج اوقاف ریاست خبرتیا ده حج اوقاف ریاست ټول ملا امامان او خطیبان مو د مسجد مسلم ته په درنښت خبرو کوي چې د روژې مبارک میاشتې په جریان کې د پیشلمی پر وخت د لاؤډ سپیکر للارې د نعتونو ترانو او نصیحتونو خپرول چې د عامو خلکو د ازار او اذیت سبب ګرځي مخنیوی وکړي. د کندهار د ملي ټلویزیون ډیرو درنو لیدونکو خبرونه مو همدومره وه. تر بیا د الله په امان، ښه وخت په مخ کې ولرئ. د سلو ریاست خبرتیا نظر محمد د حجی فضل محمد زوی د تازه میوې د ساتلو سړه خونه یا کول سټور د کاله په 1500 افغانۍ په اجاره غواړي. هر څوک یې تر دغه رقم په پورته بیه غواړي خپل غوښتنلیکونه دي د سلو ریاست اداري مدیریت ته وسپاري او خپله دې د روان کال د سرطان د میاشتې په 14 نیټه د مزایدې غونډې ته چې په ولایت مقام کې ترسره کیږي حاضر سي. تضمین نقدا اخیستل کیږي.